what's the example 2 8 page number and same for show an example state that the book you get a shape che the nearest 1000 tobacco it's 9 4 7 8 9 3 2 us da number de kana da ba mung us nearest 1000 tak uha nearest 1000 us kuram څنګه دینه مخکې موږ چې کوم یو کنه نه کې ماته دی چې نیرس 100 نو موږ کوم یو ډیجیټ دا کولو موږ د 10 پلیس والا کولو اوس دغه شان دی چې کله 100 نو موږ د 10th والا پلیس چې نو به موږ ټارګټ کولو اوس موږ کوم یو دی اوس موږ 1000 دی نو موږ به 100 پلیس والا ټارګټ کوو ښه ٹھیک شو لکه الته چې 100 نو 10 پلیس ولم کولو اوس 1000 نیرست 1000 زمونږ ډیسټینیشن دی نو اوس په موږ څه کوو موږ به اوس 100 پلیس والا کوو نو دا زموږ سره یونټ 10th او اوس دا 100 پلیس ٹھیک شو نو اوس چې هر کله دا 100 پلیس وي نو ګوره دا به زه اوس راؤنډ اف کوم نو یاد ساته چې راؤنډ اف موږ سره کوم اسټیمیشنز وي نو دا موږ سره ایکویلیټي نه وي دا موږ سره اپراکسیمیټلی وي ځکه چې دا نمبر به ایگزیکټلی یا لیس وي یا به مور وي خو دی به ایگزیکټلی هغې برابر نه وي دی به هغې ته نیرست وي نو دا د دې دپاره موږ یوز کوو اوس ګوره چې دا نمبر زه کل کوم نو دلته ګوره دا یو چې دی که نه زه به دا یو دا موږ سره اوس کوم یو دی دا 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 موږ سره unit 10th 100 the it's 5 when it is 9 it is 9 when it is greater than or equal to 5 then I will have to move it on matlab da mus rab da si chi che da ba ba one increase chi no 4 7 ada 8 plus 1 will get me 9 ada ba tul 0 chi natali nearest 1000 te tik sho